ها د یو رسو الکړې لري چې د دې حدیث سند برابر دی او کنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې کله مؤمن په قبر کې کی کېخو دی شي نو یده سر حات مجرا شي او خیر رب ته رجرا شي او ګسرب ته زکات راشي او مجرا عذاب نه بچ کړي شاید دې دار روایت صحیح ده کړه الجواب ده روایت امام عبد الرزاق خپل مصنف کرا وړه ده امام ابن ابي شیبم را وړه موقوفه مشتي او مرفوع مشتي امام ابن حبان امام طبري را وړه مرفوع پای کې دي سري چې پیغمبر صلى الله عليه وسلم و دې خوشالي حديث ده ان الميت اذا وضع في قبره ملي چې کله په قبر کې کې خاو دی شي انه يسمع خفقن عالهم حين يولون عن دا ملي چې قبر کې کې خاو دی شي او به د خلق روان شي نو دا ملي د دوی د خفو او د قدمونو غواز راغوري فان كان مؤمن ک چې دا مريم مؤمن مسلمانې كانت الصلاه عند راسه نو د منځل سر په خواکي وكان الصيام عن يمينه ورجيه خيت وكانت الزكاة عن شماله أو زكاة قست وكان فعل الخيرات من الصدقة والصلة والمعروف والإحسان إلى الناس عند رجلي لدينا لأوتيك من إيكياني صدقي رشتي ساتل خلقو سرخي قري كول خلقو سرخي كول طول أعمال دار دا فيؤتى من قبل رأسه نو عذاب د پر ملایک راشی د کوم طرف نه د سر د طرف نه فتقول الصلاه نو منزور تداوی ما قبلی متکل ريجلته کو دي ترپ نه لار نيشتي نو خي طرف ترایش وروجو توي ګور دي زينه صلاه رنيشتي ګس ترپ ترایش زکات توي ديلتم صلاه رنيشتي خفور طرف نه رايش نو د نور ني کانو توي دي ترپ نو مژ زينشتي د عذاب نه پچي دا حدیث امام حاکم صحیح کړي او امام زاهبي هم صحیح کړي خو تحقیق کول د نه حسن په درجه کې دي شیخ الباني رحم الله هم دته اشاره کړي د حسن په درجه کې دي په صحیح الترغيب والترهيب کې شیخ الباني رحم الله دته حسن ویلي دي نو الحمدلله دا حدیث د حسن په درجه کې دی ډېر خوشالي حدیث دی دا هغه چا ده پر خوشالي حديث څخه خدا هغه چا ده پر چې څوک اعمال کوي هغه تش ته خوشالي حديث نه دي چې خوشالي حديث ته وزوته خوشاله شي په دي ਕਰਨي کې ده خوشالي حديث دي دا هغه چا ده پر چې هغه هغه اعمال کوي هغه مهنت کوي هغه کوشش کوي نه یې کومل تنه غیر چا پیر شي په کمر کې ده هر طرف نه او الله سبحانه وتعالى يجاكيد الاسد عذابنا بجكي.